ته د نفرت ازغو کې لویږي او هغه لوبیږي ګلاب سره. ته د نفرت ازغو کې لویږي او هغه لوبیږي ګلاب سره. په عقل حمله شه جنګ وکړه د خپل نصاب سره او پښتون ستا ګواهي هیڅ حیثیت نه لري دی وطن کې. پښتون ستا ګواهي هیڅ حیثیت نه لري دی وطن کې. ته که سپوږمۍ ووینې که نه اختر به مانځې پنجاب سره او ته که ورته حرام وایې مکروه وایې او هر څه ورته وایې. ته که ورته حرام وایې مکروه وایې او هر څه ورته وایې. مونږ به محفلونه بادوو ګوټ د شراب سره او ته کوه په مونږ شیخه د انتها پسندۍ ډزې. او ته کوه شیخه په مونږ د انتها پسندۍ ډزې. مونږ به ولوته پټنګ د رباب سره او تا چې ووینو د ژوند نه مطمئنه شو. تا چې ووینو د ژوند نه مطمئنه شو. زمونږ ټول امیدونه یې تړلي ستا سورکیم خواب سره او تا به ملامته کوو تاریخ یې به دې شرموو څوکیداره. تا به ملامته کوو تاریخ یې به دې شرموو څوکیداره. ته چېرته کولی شي جنګ زمونږ د مضبوط اعصاب سره او نن داسې ډوب ډوب دی بیا یې رایادېږي. نن داسې ډوب ډوب دی بیا یې رایادېږي. څه وکړمه پېغلې دې زړه خانه خراب سره او مخ ښکاره کړه پېغلې ته د کائنات حسن یې. مخ ښکاره کړه پېغلې ته د کائنات حسن یې. وکړه جنګ شابه د ملا حکم حجاب سره او فرض نفل سنت او مستحب څه به کړه مولا جانه زه دې دومره ثواب سره. او دغه مارخور ته مونږ د مارخور په نظر کاته. دغه مارخور ته مونږ د مارخور په نظر کاته. مشغول و دومره وخت مونږه دغه حیوان نایاب سره او د جدت پسندۍ رڼا نوې نسل سوالونه کوي. د جدت پسندۍ رڼا نوې نسل سوالونه کوي. څه وکړم د خپل بچي شهاب سره او اخره شعر د مقطع چې ذهني بوتان ماتول د نظریاتي مازغو کار دی. ذهني بوتان ماتول د نظریاتي مازغو کار دی. صمد د جهاد شروع کړی د عقل شعور باب سره. صمد د جهاد شروع کړی د عقل شعور باب سره. د عقل شعور باب سره. ډیره مهرباني.